السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جی اردن کو پروگرام دا قربان مسائل او داغ حل کے ماتویلی شی استاسو رور سلیمان شاہ زمونگا پروگرام روزانہ دا پینزو بجو ناٹک ترشپگو بجو پوری وی او پدے پروگرام کے تاسو دا پارا ٹاپک ہم مقرر شیوی وی چے دا قربان مسائل دی نو دا قربان فضائل مسائل او ورسره ورسره په دیش په ورځو کې دروازه روزه نیول نفلی او د شپې معمولی عبادت هم د لیلۃ القدر فضیلت لري. نو دا ټاپک باندې هم وخت په وخت باندې مختصر خبرو وشي او دین علاوه ساسو د سوالات جوابات سلسله هم چالو وی شروع وی. په دې کې تاسو د مختلفو سوالات او جوابات تر لاسه کوئ. دا قربانه شپې ورځې دي نو په دې کې خلک اکثر د قربانه مسائل لري او داغه پوښتنه کول غواړي. نو تاسو د خپل شرعي مسائل او پوښتنه د پاره زمونږه ټلیفون نمبر ډایل کولی شئ 0915615093 زمونږ او تاسو ترمنځ د رابطې نمبر دی. په دې نمبر باندې تاسو نن د 15 بجو نه تر شپږو بجو پورې د قربانه مسائلو حواله سره رابطه کولی شئ او زه به د خپلو خبرو آغاز د دې نه وکم. یو حدیث مبارک کې راغلی دی، حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، د ذوالحجې مبارک میاشت چې کله را اوخیږي نو بیا دا بنده چې د ورځې یوه روژه نیسي دل الله رب العالمین د دغه یوې نفلي روژې ثواب دومره ورکي لکه چې د یو کال مسلسل روژې نیولې وي او قبول شوي او څونه ثواب یې هغه د ذوالحجې په د اولنو اتو ورځو کې په یوه روژه باندې د ته میلاویږي. تاسو بوایې چې د عرفې دروازې پورې نه روزې دي، ته څنګه وایې چې اتو ورځو په روژو باندې په یوه ورځ روژه باندې د یو کال قبول شوي نفلي ثواب میلاویږي؟ نو دا خو اتر ورځې شوې او حالان کې د عرفې دروازې پورې نه روزې دي، نو د عرفې دروازې ثواب لږ زیات دی. هغه درته بیل ذکر کوم. بل حدیث مبارک کې راغلی دی، حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې کوم بنده د ذوالحجې په میاشت کې په نهم تاریخ باندې یعنی را روان د عرفې په ورځ باندې چا روژه ونیوله، الله رب العالمین به ده ته د یو کال قبول شوو روژو ثواب هم ورکي او ورسره د تیر شوي کال ګناهونه به هم ورته معاف کړي او ورسره د راتلونکي کال ګناهونه به هم ورته معاف کړي. خو یاد ساتل پکار دي، د دې ګناهونو د معاف کېدو نه مراد صغایر دي، کبایرو د پاره د توبې ویستلو ضرورت وي. او بیا د دې ورځو خو دغه فضیلت شو او د دې شپو به فضیلت دا وي، حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، دروازه روژه د کال د روژو برابر ثواب وي او کچا د شپې پکې عبادت وکنو د لیلۃ القدر د عبادت ثواب پې ورته ملاویږي. نو دا د نن ورځې بزه به دا ووایم چې دا هوم ورک دی چې په دې شپو ورځو کې عمده اعمال صالحه خپل شي او دې نه غفلت ونشي. ځکه یو حدیث مبارک کې راغلی دی، له دواړو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې کله بنده ټول کال ښکلې اعمال یعنی نیک اعمال وکړي د هغې نه زیات مې دا خوښ دی چې بنده د ذوالحجې په دې اول عشره کې عبادات وکړي. نو معلومه شو د ټول کال د عبادتونو نه زیات خوښ عبادتونه دا د ذوالحجې د دې اول عشرې دي چې په دې کې مونږ تاسو غفلت نه کار وانخلو.